الله مو حسد نه مو ساته طالبان. حسد هغه لویه بلا ده چې حاسد ویلي کوي محسود ته ترقي ورکوي ورځ تر بلې نه. طالبانو امام غزالی رحمه الله احیاء العلوم کې لیکلي دي یو ورځ یو بادشاه سره یو سړی و بادشاه ته به یاره ورځ ویلې وی وحسن من احسن الیک واعف عمن وی چا چې ښه در سره کول تم ښه ورسره کوه چا چې بد در سره کول بادشاه ته ویلې نو ته بادشاه بد مه ورسره کوه دا بد راجګیږي خپله دا بد ده ته جزا ورکړي. هره ورځ به یې پاچا ته دا نصیحت کو نو دی پاچا سره ډېر نږدې مو دلته یو بل سړی و دا هم باچا ته ډېر نږدې و. دنیا داسې ده که نه چې باچا ته لږ ډېر نږدې سول یا نورو باندې بده ولګېږي چې دی ولې سکنی که باید د غیبت ورته وکړو چې دی لرې سي موږ را نږدې سو. داسې انسانانو کې دا عادتونه دي. نو بل سړي ویلي چې دا باید زه له باچا نه لرې کم پې مړې کم چې دا جای تنا ماته پاتې سي زه باچا یو. بادشاه ته یو ورځ راغی بادشاه ته ویلي وی بادشاه دا بل سړی چې ده دی ویلي چې د باچا له خولې نه ډېر بد بوی ځي. باچا یې داسې ورته په غوسه سم یې ورته له غوسې نه ډک وی نه به یې ویلي وی وی که یې نه منې دغه وی ښځه زه به د سره ګورم. دی چې لاړو نو دی خو اوس باچا غوښتی ده که وی خبرې ورولېږه بل سړي پسې چې هغه ما ته راولېږه چې د ما ورسره کار ده. نو دلته یې چې ورته ویلي وی تیر بیا ما ته راولېږه وی زه درلېږم. هغه ورته ویلي راځه ما سره به ډوډۍ وخوري کور کې ډوډۍ ورته پخ کړې وږی ورته کې اچولې. نو چې باچا ډوډۍ وخوړل بیا ورته ویلي وی باچا راته ویلي چې ده ته ویې ورې راسه وی زه صحیح ده. چې دی ورغی نو باچا ته چې ورنږدې سو داسې خوله باندې لاس یې کوي. نو باچا ورسره غږېده خبرې ورسره کولې معلومات یې نو باچا ویلې چې دا خو ولا رښتیا ده دا خبره چې د ما د خولې نه بوی ځي او دی وایي ځکه خولې ته یې ولې لاس نیولی هلته خو بله خبره وه. خو بیا هم باچا ته ویلې وی باچا چې چا ښه در سره کول ښه ورسره کوه چې بد یې سره کول ته څه مه ورته وایه دا بد خپله راجګېږي د سړي ته جزا ورکوي. وی زه صحیح. نو باچا یو خط ولیک دا یې مهرلاک دې ته یې ورکوي دا سره 100 پلانکي والي ته یې د ما وروړه وی زه صحیح ده. چې راووت نو هغه سړی لاره کې ورته ولاړ ده وی چیرې ځې وی باچا خط راکړه ده هغه خبر نه ده بېچارهګی قیسې نه خو حاسد ته ګوره دی چې په لار روان سو کاغذ ورسره دی وی چیرې ځې وی دا خط بادشاه راکړو هغه ته وروړمه والي ته وروړمه پلانکي ولایت والي ته. نو د باچا معمول دا و چې چاته به یې خط ولیکي هغې کې به پیسې وي یعنې پیسو باندې به یې لیږي چې هغه ده ته پیسې ورکړه. نو ده فکر وکړو چې ولا لکه چې پیسې ورته خط یې لیکلی ورته ویلې راځه ته یې څه کوې ځان ستړی کوې زه به یې ویسم وایي نه راکړه زه یې وړمه بس ده ویې وړ. هغه ویلې چې زه صحیح هغه خو غریب سړی د خبر نه ده دومره پوهېږي نه بس دا مداهنین او دا حاسدین خو بیا خط یې وروړ چې والي ته خط وروړ دی ناسته ورته چې والي خط خلاص کړه چې خط یې وکته چې لیکلي چې دا چا خط در وړی ده او دی حلال کا او پوستکی ترې وباسله خو یې ډکه بېرته یې ما ته راولېږه. نو ده ورته ویلې وی قسم ده که دا خط یې ما ته راکړی دی بل ته ورکړی ما راوړ نه د بادشاه خط بېرته نه ردېږي خامخا به دا کار کېږي. بس خط یې راواخیست طالبانو هغه څومره زاري نه بادشاه قطعي حکم لیکلی الله لیکه پوستکی ترې وویسته له وښو نه یې ډک موږ ډډی ورته وایو تاسو څه ورته وایي. کتابونو کې سوال هم کېږي علما وایي دا ډډی چې غوا ته جوړ کې دا خو هم عکس ده که نه تصویر د روا ده که ناروا ده. اشرف علي تانوي صاحب لیکلي پروا نه کوي ځکه سر خو یې هغسې نه وي بیا که نمازې له وښو نه ډک کړي غوا قمقله پې غلطۍ یش کوي چې خپل زوی مې راته ولاړ ده بې شودې کوي که نه. نو چې له وښو نه یې ډک چې بله ورځ ته دغه هغه راننوته بادشاه ته دغه خط والا سړی راننوت چې خط یې ورکړی چې راننوته باچا ورته ویلي وایي خط یې څه کوی خو هغه رانه ویوړ وایي نه ما خو تا ته درکړی وی هغه رانه واخیست
چې بادشاه بله ورځ ته دغه د غور ته راورسېده د وښو نه ډک ډډی نو بادشاه دی راوغوښته وایي دلته راسه وایي ما خو ده ماته ویلي ول قیصه یې راته تا خولې نه بوی وایي زه بیخي خبر ولاکه یم وایي نو بیا چې راغلې خوله دې ولې په ما ته یې وږه راکړې وه ډوډۍ کې ما خولې نه بوی تله ما تا بادشاه ورته ویلې چې تا ماته کم خبره کړې وله چې چا ښه د سره کول ښه ورسره کوه چې بد د سره کول ته بد مه ورسره کوه دا بد خپله راجګېږي ده ته جزا ورکوي دا په ژوند کې تجربه کوي تلې دغه بل سړي ته جزا چا ورکړه خپلو بدو ډډی یې تر جوړ کړي نو الله مو له حسد نه وساته طالبانو الله مو علما کا خو حاسدین علما نه کله کله طالبانو د جامعه کې داسې علما پیدا سي چې د ما شاګرد وي نور علما بیخي د سړي زمن نه ورته ښکاري دا که نه هم داسې طالبانو د خپل شاګردان داسې تربیت کوي طالبانو چې د ما څومره احترام و ادب کوئ د ټولو علماو به ادب و احترام کوئ علم خیر ده که د ما سره په فکر کې مران ول طالبانو هېڅ پروا نه کوي ځکه دغه به د خپل علمي انداز په هغه میدان کې غومره تللی وي د ورانه دا مالا نه لري طالبانو چې هغه عالم نه ده له ما سره په یو مسله کې ټکار ده نو دا طالبانو هېڅکله د علم ادب نه ده علم خپله ادب ده که له ما سره هم علم د ادب به یې کوي او که هغه سره او دا چې خبر دی اورېدلی دی مرچ هغه غوندې بس مرچ در کې بلیږي غوسې کوي نه علم ادب د طالبانو په سړه سینه باندې به علم په مخ باندې بیا علم په خشکه باندې نه ځي وَأَقِيمُوا الزَّكَاةَ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّن خَيْرٍ هغه چې تاسې وړاندې کوئ نفسلو لره من خیر تجدوه عند الله ان الله بما تعملون بصیر الله چې دا په هغه باندې چې تاسې کوئ خبر ده و یو ورځ هغه زونوني مصري رحمه الله داسې الله ته ویلې چې الله درځم تا ته درځم وی الله ورته ویلې دا نفس دې له ځان سره کېږده بیا را روان سه نفس مه د سر راوړه علما وایي یعنې ورته ویلې زه الله غواړم چې تا ته درسم وی الله ورته ویلې نفس دې کېږده داسې یو خیالي هغه د طالبانو نفس دې کېږده بیا را روان سه یعنې دا مطلب چې الله ته ورځې بیا به نفس کدې نفس به د پښو لاندې کوي مغلوب کوي به وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كانوا هدى أو نصارى يهود ویل نه داخله کیږي جنت ته مگر هغه څوک چې یهودان دي نصرانیان ویل نه داخله کیږي جنت ته مگر هغه څوک چې نصرانیان دي لکه بل یو مولا ویلي ول که نه خواته چې هغه انتخابات ول ای چا چې ووټ واچو دا به څوک وي تلک امانیهم دا د دوی امیدونه دي قل هاتوا برهانکم قل ورته وایه راوړئ برهان حجت مو ان کنتم صادقین که چیرته تاسې رښتیا وایئ که تاسې سره دلایل وي خو راوړئ برهان و دلیل مو راوړئ